پیجز اوس صرف د بلاګ دا پیج پاتې شو خو دا هم برابر دی سټرکچر برابر دی خو لږ چینجز پکې کوو د دې چینجز لپاره په کسټمایز آپشن باندې تاسو کلیک کړئ دا کولاو کړئ نو کسټمایز کړئ د لی آوټ او د لکه کوم سایډ بار ویجټس دي دا ټول د هغه ځای نه منیج کېږي چې دا لږ وګورو که زه بلاګ ته راشم په بلاګ کې بدل دی کې د بلاګ آرکایو نه مطلب دا دی کوم کټیګریز چې کولاوي یا ټیکسټ چې کولاوي د هغې سټایلز به څنګه وي نو ویت چې دی ډیفالټ دی که تاسو کسټم کړئ نو خپلې مرضۍ ویت ورله سلیکټ کولی شي دا به زه ډیفالټ پرېږدم چې فیچرډ ایمیج به شو کېږي که نه کمنټ به شو کېږي که نه پبلش ډیټ به شو کېږي که نه لکه دلته اوس پبلش ډیټ نه شو کېږي نو که تاسو هغه انیبل ډیسیبل کول غواړئ هغه دغه کولی شئ ټیکس نه شو کېږي که هغه تاسو انیبل ډیسیبل کول غواړئ هغه به کې کولی شئ بیا کانټنټ چې دی فل کانټنټ په شو کېږي د پوسټ او که نه ایکسرپټس په شو کېږي مطلب شارټ کانټنټ نو هغه هم سلیکټ دی ځنه د دې بیا په ډیزاین کې هم لږ آپشن دی چې د فونټ سایز به څنګه د ټایټل سایز به څونه او د فونټ سایز د ټیکسټ به څونه هغه آپشن پکې هم موجود دي دا هم تاسو د دې ځای نه بیا سنګل پوسټ چې کولاو شي د هغې سټایلز به څنګه وي هغې کې به آپشن ټول څنګه شو کېږي دا چې دی دا اوس سنګل پوسټ کولاو دی دلته کې نو که فرض کا زه سنګل پوسټ د دې ځای نه ویم چې پبلش ډیټ نه شو کېږي دا زه انیبل کړم نو لکه پبلش ډیټ هم شو کېږي نو هغه تاسو د خپل یوز مطابق دغه کولی شئ دلته کې ریلیټډ پوسټ آپشن کې تاسو انیبل کړئ نو لکه بیا به لاندې آپشن هم ښایي چې دې سره کوم ریلیټډ پوسټ چې هغه به ورسره دلته کې انیبل شي شو کېږي به نو هغه هم ما دلته کې انیبل کړو او نمبر آف ټوټل پوسټ په څونه شو کېږي په څونه کالمز کې به شو کېږي چې په 4 کالم کې به شو کېږي او 4 پوسټس به شو کېږي نو هغه هم بیا تاسو کسټمایز کولی شئ اوس یې سره 3 ریلیټډ پوسټونه څلورم ځکه نه دی شو کړی نو د دې نه هم تاسو بیا د دې دا کم میټا ډیټا چې دا تاسو بندولی شئ لکه د دې اتر مزه دلته شو کول نه غواړم د دې کیټګري شو کول نه غواړم کمنټس شو کول نه غواړم صرف د دې ټایټل شو کوم او ایمیج چې دی هغه شو کوم اوس د ایمیج نه دی اډ شوی نو هغه ایمیج هم ځکه نه ښایي بیا په دې کې دلته کې د سایډ بار آپشن موجود دی په دې تیم کې سایډ بار آپشن نظر راشم دلته کې سایډ بار به ډیفالټ لیفت طرف ته رائټ طرف ته وي که نه وي ډیفالټ په پیجز باندې په سایډ بار څنګه هغه ډیفالټ دی په بلاګ باندې په سایډ بار څنګه هغه ډیفالټ سلیکټډ دی ویت پیسو نه 30% ویت پې کدا سیوا کوئی کموند دی ویت په کمیږي سیوا کیږي د دې ځنه به دا پبلش کم بیا دلته کې ویجټس سیکشن بدلته کې هم موجود دي د دې ځای نه هم دا مین سایډ بار دلته کوم سایډ بار چې د دې ویجټس منیج کیږي او که تاسو دغه ته راشئ اپیرنس ته نو په اپیرنس کې بدل کې په ویجټس سیکشن کې هم دغه ویجټس موجود دي تاسو د هغه ځای نه هم کول مطلب د هغې کسټمایزیشن کولی شئ دلته کې ریسنټ کمنټس زمانې دي پکار دا به زه ډیلیټ کړم د دې ځای مطلب بلاک زه ریموو کړم ریسنټ پوسټس مې پکار دي او دلته کې به زه په دې کې مینیو ایډ کړم که زه مینیو سرچ کړم مینیو نو نیویګیشن مینیو مې راواغسته او دلته کې کومه مینیو چې دا هغه مین مینیو هغه مې سلیکټ کړه او زه به ویم چې دې ته به زه ټایټل ورکړم مینیو که تاسو ورله نه ورکوئ نو هغه هم صحیح نه شي پرېږدئ یې که پرېښودل غواړئ د دې نه علاوه که تاسو په دې کې نور څه ایډ کول غواړئ لیټ سپوز زه په دې کې دلته کې ایډ کوم کسټم ایمیج ټیک زه یم چې دلته کې زما یو کسټم ایمیج پکار دی هغه به کې ایډ کوم دلته کې میډیا لایبرري زه کولاو کړم او په دې کې زه ایمیج ایډ کولی شم دا ایمیج به زه سلیکټ کړم او که دې ته زه ټیکسټ لیکل غواړم سټے اپډیټډ نو سټے اپډیټډ ټیکسټ هم ما دې ته ولیکو دا به زه سینټر الاین کړم مختلف ویجټس تاسو په دې کې ایډ کولی شئ او د هغې کسټمایزیشن کولی شئ سیم هغه ګوټنبرګ په شان آپشنز دي هلته کې چې تاسو ایډ کولی شئ دلته ایډ کولی شئ دا زه اوس ریفریش کړم نو دلته کې ریسنټ پوسټ ښایي دا ښایي اوس بیا پسې دا ښایي دا د دې پوزیشن چینج کېږي را چینج کېږي لکه لیټ سپوز دا زه سلیکټ کړم دا زه ښکته بوزم راوستی شم یا دا زه سلیکټ کړم دا زه بره بوزم نو دا به اوس د مینیو نه بره راغې او په ریسنټ پوسټ پسې به شوګېږي نو دا تاسو کسټمایز کولی شئ او بیا مطلب دا چې کله تاسو وړوکې سکرین ته راشئ نو د هغه به هم لکه فول د هغې ریسپانسیو وي او صحیح به شوګېږي هېڅ مسله به پکې تاسو ته نه وي نو په دې ځای کې دا آپشنز چې دي پوره شو بس په دې بلاګ ویب سایټ یو بالکل بیسک هر څه سره چې دی هغه تیار شو بس صرف بلاګز ورته ایډ کوئ پوسټ دغه کوئ اوس په دې کې صرف یو نیکسټ آپشن به وګورو په نیکسټ ویډیو کې او هغه به وایي چې ګیسټ پوسټ آپشن په دې کې موږ څنګه ایډ کوو مطلب دا چې نور څوک ستاسو ویب سایټ ته راځي او هغه په دې کې پوسټ ایډ کول غواړي هغه څنګه ایډ کوي